وشيرنا لخبل نظم نمخ ويما عربا طال رسنادا طلبتي رب طال رسنادا طلبتي हमेशा में दाद वाद तलबती बगैर तान नूर अर्शिल रजा वाल दे खुलाजा वाल बचेस्तान तलबते او دا بل سرنامه ده چې اول سلام می استادانو ته بیا ټول میلمنو ته سلام دلته راغلو قدرمنو پښتنو ته سلام په کشرانو مشرانو دې سلام وي زما په دواړه لاسه مینارانو شاه زلمو ته سلام او بعد سلام نه پزړګي او څو سوالونه لرم زه هم انسانم مسلمانم ارمانونه لرم خوشاله هم لرم هغې سره غمونه لرم خو غم یوازې د خپل ځان نه د ځان سره د ټول مخلوق غمونه لرم او زما د دې خاورې ګلونو هم غوټو ته سلام زما د دنګو دنګو غرونو میرو ته سلام او زموږ نظم د طبیعه ماته وایي چې مزه یې کوه په ښایست کې د جنت یوه ټوکړه ده په ښایست کې د جنت یوه ټوکړه ده خوشبویي ترې د مشکو د عنبر ځي دا زما د وطن ځمکه د ملګرو بهادران پکې اوسېږي سربازان پکې اوسېږي په ښایست کې د جنت یوه ټوکړه او بي د خدای د ښکلي کور نه بي د خدای د ښکلي کور نه د نبی پاک روزینا د مسجد نبوینا او د جنت البقینا او د مسجد اقصانا چې زمونږ زړه قبله ده بې د هغې پاکې خاورې چې نبي پې ګرځېدل دی نور چې څومره دا دنیا ده کو یورپ دی کو ایشیا ده امریکا که افریقا ده زما ځمکه تې ښایسته ده مشران پکې اوسېږي بهادران پکې اوسېږي سربازان پکې اوسېږي په ښایست کې د جنت یوه ټوکړه او دا بل دي چې که څوک وایي چې ته یې څنګه صفت کوې نو زه وایم دنګو غرونو ته یې ګوره شنو دشتونو ته یې ګوره ونې بوټي یې ښایسته دي دې فصلونو ته یې ګوره هر طرف بهار بهار دی چمنونو ته یې ګوره شام و دام پې پسرلی وي سرو ګلونو ته یې ګوره رحمتونه پې ورېږي نعمتونه پکې ډېر دي د الله مهرباني ده زمونږ ځمکه نوراني ده ننګیالان پکې اوسېږي بهادران پکې اوسېږي سربازان پکې اوسېږي او په ښایست کې د جنت یوه ټوکړه او کاڼي شګې یې لالونه په رښتیا قیمت بها دي کاڼي شګې یې لالونه په رښتیا قیمت بها دي پاکه خاوره یې سونه ده معدنیات پکې سیوا دي هره ګټه یې مرمر دي زمرود پکې موندی شي هره ګټه یې مرمر دي زمرود پکې موندی شي دلته ډېرې خزانې شته د پټرول هم چینې شته دلته ډېرې خزانې شته د پټرول هم چینې شته بهادران پکې اوسېږي
باتوران پکې اوسېږي بالکل سربازان پکې اوسېږي په ښایست کې د جنت یوه ټوکړه ده او سپک چې ګور دی وطن ته دې ښایسته ښکلي چمن ته زه به سترګې ترې وباسم زما مټو کې طاقت دی زه د داسې قام زلمی یم چې د چا نه نه یېرېږم مسلمان یم پښتون یم زه د داسې قام زلمی یم چې د چا نه نه یېرېږم مسلمان یم پښتون یم عقیده لرم مضبوطه زما لوړې حوصلې دي زما لوړې ارادې دي د خپل سره مې دانګل دي خپل کشمیر به ازادوم د خپل سره مې دانګل دي خپل کشمیر به ازادوم ډېر غازیان پکې اوسېږي باتوران پکې اوسېږي ننګیالان پکې اوسېږي سربازان پکې اوسېږي او په ښایست کې د جنت یوه ټوکړه ده ده که نه ده بالکل ده او دلته ډېر قومونه شته دی دلته ښکلي ورورولي دلته ډېر قومونه شته دي دلته ښکلي ورورولي ده دلته مینه محبت دی دلته پت دی قانولي ده دلته سیاس علم ډر شته دلته سیال سره سیالي ده دلته هر ځل معاذ دی دلته هر جوان خالد دی دا د دې خاورې عظمت دی دا د دې خاورې لوی ده صاحبزر پکې اوسېږي او شاعران پکې اوسېږي په ښایست کې د جنت یوه ټوکړه ده دا یو څو شعرونه په خپل فرمایش وایم دا مې ستا زموږ کې وي چې ستا نه دی دا زمونږ رسېدلی په تقریر دی او مودي بقاله غلی شه کشمیر زمونږ کشمیر دی مودي بقاله غلی شه کشمیر په زور دې قبضه کړی دی په زور به یې نه اخلو قانون ته غاړه نږدې په جنګ شور به یې نه اخلو دا ستا د قبر جام وکړو نسکور به یې نه اخلو نو زمونږ په تن کې ساه دی دا زمونږ د ملا تیر دی او مودي بقاله غلی شه کشمیر زمونږ کشمیر دی او الله زمونږ یو دی پیغمبر زمونږ یو دی کتاب زمونږ یو دی پې باور زمونږ یو دی موږ بت ته سجده نه کوو اکبر زمونږ یو دی دا ونې کاڼي بوټي او دنګ دنګ غرونه مو جاګیر دی او مودي بقاله غلی شه کشمیر زمونږ کشمیر دی والسلام